او د خبرونې دی برخه کې تمکیګو دا چې د نورستان په مرکز او ځینو ولسوالۍ کې ډاکټرانو کاربندیز کړي د نورستان په مرکز پارون او وان فایګل ولسوالۍ کې روغتیایي کارکونکو کاربندیز کړي او د غولایت روغتیا ریاست وایي چې که د اهد قراردادي موسسه د روغتیایي کارکونکو معاشونه ور نه کړي او دارو درمل اکمال نه کړي نو د ټول ولایت په کچه به روغتیایي خدمات وتړل شي د وان فایګل ولسوالۍ د مرکزي روغتیایي مرکز کارکونکي وایي چې له تیرو اوو میاشتو راهیسې ورته د اهد قراردادي موسسې لخوا معاش نه دی ورکړل شوی او له تیرو دوو کلونو راهیسې ورته امتیازي معاش هم نه دی ورکړل شوی. د معلوماتو په اساس د نورستان په مرکز پارون او همداشان داما ولسوالۍ کې هم ځینې روغتیایي مرکزونه د کاربندیز له امله تړل شوي دي او تمکیګو په دې برخه کې موږ سره د نورستان والی حافظ عبدالقیوم په خبرونه کې میلمه دی. ښاغلی والی ښه راغلاست خبرونې ته. په سر کې همدې نه که پیل وکړو چې دا په نورستان کې د ډاکترانو د کاربندیز موضوع څه ډول ده؟ سلامونه او نیکې هیلې تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو لیدونکو او اورېدونکو ته وړاندې کوم. بلې، په نورستان کې ډاکترانو کلینیکونه تړلي دي او د خدماتو وړاندې کولو هغوی اوس د هغې نه ډډه کوي او وجه یې دا ده چې متاسفانه د وزارت صحت عامې لخوا نه تقریبا د اوه میاشتې کېږي چې ډاکترانو ته معاشات نه دي ورکړل شوي او د دې په څنګ کې هیڅ نو دوا په کلینیکونو کې نشته دی. په نورستان کې 38 کلینیکونه لرو چې بعضې سبسنټري دي، بعضې بي سي او سي سي کلینیکونه دي او بعضې د ولسوالیو شفاخانې دي. کوم ځای کې دي؟ په ټولو شفاخانو کې دوا نشته، ډاکترانو ته معاشات نه دي ورکړل شوي او د دې په څنګ کې د هغه لازم طبي سهولتونه چې باید په شفاخانو کې او په کلینیکونو کې مهیا وي هغه نشته. حتی امبولانسونه تیل نه لري د اوو میاشتو نه راپدې خوا او په کلینیکونو کې حتی عملیات خونو دپاره یو محروقات نه لرل او نه لري او په دې باره کې مې 15 ځلې د جناب وزیر صاحب د صحت عامې سره خبرې وکړې. درې څلور مکتوبونه مې په دې شلو ورځو کې ولېږل چې زما تقریبا دا درې هفتې وشو چې وظیفه مې اشغال کړې د والي په حیث او تقریبا شپږ ځله مې د واټساپ پیغام ورته پرېخوست. نو وزیر صاحب هم نه پوهېږم چې وسه یې نه رسېږي او که نورستان ته یې توجه کمه ده. په دې باره کې تر اوسه پورې هیڅ نو اجراات یې ونه کړه. اول ورځو کې ما ته وویل چې دوایانې په جلال آباد کې آماده دي خو د امنیتي ملحوظاتو له امله انتقالولی نه شو. ما ورته وعده ورکړه چې دا ټول دوایانې به زه حتی په خپل مصارف انتقال کوم کلینیکونو ته. نو متاسفانه هغه دواګانې هم نه وي په جلال آباد کې. سره د دې چې موږ مسلسل کوشش وکړو چې دغه موضوع د وزارت د طریقه حل کړو خو په قراردادي باندې د وزارت زور هم نه پوهېږم چې ولې نه رسېږي او په دې برخه کې تر اوسه پورې هیڅ نو اجراات وزارت لخوا نه دی ترسره شوي او زه ډېر زیات متاسف یم چې د نورستان خلک بالاخره د نه پاملرنې د وجه نه د دې شاهدان دي چې کلینیکونه. والي صاحب، چې تاسو متاسف یاستئ نو دا خلک به څه کوي؟ دا د نورستان اوسېدونکي هغوی ټولې سترګې او تمه تاسو ته ده چې د په سیمه ییزه کچه باندې یعنی د ولایت چارواکي به دغه موضوع ورته حل کوي. کله چې تاسو متاسف یاستئ نو موږ خپله د نورستان اوسېدونکي پوښتنه د چا نه وکړو؟ ما درته وویل چې شل ورځو کې مې 15 ځلې د وزیر صاحب سره تلیفوني تماس وکړ. اوس تاسو یوه موضوع مطرح کړه چې دغه څو هفتې کېږي چې تاسو دنده پیل کړې ده، وړاندې هم تاسو د نورستان والی وئ او دغه موضوع د کلونو راهیسې همداسې دوام لري. که ستاسو په یاد یې تېر کال هم دغه موضوع وه، دغه ستونزه وه،
بنسټیز حال ورته نه پیدا کیږي. بلاخره تاسو د ولسمشر سره هم اړیکې لرئ، ولې د ولسمشر سره دا موضوع نه شریکوئ چې بنسټیز حال ورته پیدا کیږي؟ ولسمشر دفتر سره هم شریک کړی او انشاءالله سبا په دې برخه کې وزیر د سیاست او د ارګ مسؤلین او موږ وی ټی سی لرو، ویډیو کانفرنس لرو چې دې موضوع ته یو حل لاره پیدا کړو. او دا مې د اداري امور سره هم شریک کړي. او اصل مشکل په قرارداد کې دی، یو قراردادي ته قرارداد ورکړی دی چې هغه اصلا په نورستان کې حضور نه لري، موږ یې دفتر نه پیژنو. او دغه موضوعات هم بار بار د وزارت سیاحت عامې سره شریک کړي دي، وزارت سیاحت عامې له خوا نه په دې موضوع کې جدي برخورد نه کوي. رازو یو بل برخه ته چې موږ دا رپورټونه هم ترلاسه کړي دي چې حتی د نسایي اولادي برخه کې حتی د نورستان په کچه د ولایت په کچه باندې د ښځینه ډاکټر هلته شتون نه لري. موږ په مختلفو دورونو کې تقریبا په درې دورو کې اته اته څلوېښت نفر قابلي روزلي دي او په کلینیکونو کې کلینیک بعد تنها ولسوالۍ او شفخانې اوس چیرته دی دا قابلۍ چیرته دی؟ دا په دندې ترسره کوي، کله چې دندې ترسره کوي نو بیا خو مشکل حل دی؟ په ټولو کلینیکونو کې شته دی، دا معلومات مو غلط دی چې په کلینیکونو کې قابلۍ وجود نه لري، دا معلومات مو غلط دی. او خزینه ډاکټر والی صاحب کاره د نورستان اوسیدونکي دغه رپورټونه موږ سره شریکوي او څه هغه ستونزې چې دي موږ یې تاسو سره شریکوو. چې دغه معلومات مو غلط دی، موږ په ټولو کلینیکونو کې قابلۍ لرو. یعنې د نسایي او جرعي برخه کې، نسایي اولادي برخه کې تاسو ډاکټران لرئ؟ په تشکیل کې موږ په هغه کلینیکونو کې چې سب سنټرې دي او یا بی سي دي، په هغه کې تشکیل کې موږ ښځینه ام ډي ډاکټران نه لرو، قابله ګانې لرو. هغه د تشکیل مطابق د قابله ګانو موضوع جدا ده. ښاغلی والي راځو دې برخې ته چې یوازې د روغتیا په برخه کې نه، بلکې په نورو برخو کې هم د نورستان اوسیدونکي له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي، لکه په عمومي لارو کې، لکه د کامدیش برګ مټال پر سرک او د نورګرام دوا په لاره شوکې او غلاوې کېږي. خبر یستئ؟ بلې، زه دا تاییدوم. او تاسو معلومه ده چې په کوم ساحو کې چې طالبان حضور لري، هغه ساحه کې طبیعتا دولت هلته هغه خدمات نشي وړاندې کولی. او متاسفانه تر څو پورې چې دغه د جنگ حالات نه ختم شوي، دغه وضعیت دوام لري. او موږ په دې روژې مبارک میاشت کې په طالبانو هم غږ کوو چې نور هغه پلمې چې د جنگ دپاره وو هغه ټول ختمې شوي دي، او صلح وکړي چې افغانستان کې یو سرتاسري امنیت تامین شي. د سرکونو د جوړیدو په برخه کې ښاغلی والي کارونه چیرته رسیدلی دي؟ تاسو ته معلومه ده چې نورستان انتهایی سخت صعب العبور جغرافیه لري، او په دغه ولایت کې په مختلفو بخشونو کې په سرکونو باندې کار روان دی. د کمدیش برګمټال د سرک د ترمیم کار جریان لري، او د دې په څنګ کې د کمدیش او برګمټال ولسوالیو نښلوونکي سرک په پروک سرک باندې کار جریان لري. د دریو ولسوالیو غربي نورستان، نورګرام، دواب او د موندول ولسوالیو نښلوونکي سرک کوردرپیتین کېدی شي تر دو نیم میاشتو پورې تکمیل شي او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. همدارنګه د نورستان عمومي سرک چې کنړ ولایت سره نښلوي، په هغې باندې په دوو لاټونو باندې کار شروع دی، او درېیم او څلورم لاټ هم تدارکاتو ته ځي انشاءالله، او په هغې باندې به هم کار شروع. ځنګلونه هم په ډېر بېرحمانه توګه په وحشت سره له منځه وړل کېږي. ځنګلونه دوه بعد لري، یو تجارتي اغرازو دپاره دی چې قطعا په نورستان کې څوک د تجارتي اغرازو دپاره چې یا د ولایت نه وباسي او یا هم د مملکت نه وباسي او تجارت پرې وکړي، دا قطعا بند دی. او دلته خلک د داخلي ضرورتونو دپاره چې کله خلک کورونه جوړوي
او یا هم وګوت او سور جمعی که اوی د تسخین د پاره د کورونو د تسخین د پاره استفاده دینه کوي دا چې ترسو بدیل ورته نوی پیدا شوی قطری پابندی وچو لرگو بانی نشو لگوالی او مون کوشش کوو چې بندی برکونه جوړ کو او د برق تلاری د کورونو د تسخین دغه ضرورتونه رفع شي او خلک په دغه برخه کې سهولتونه ولري او د تجارتي اغراضو دپاره چې د ولایت نه ویستل شي او قاچاق شي قطعا د ولسونو په دې برخه کې همکاري دی خپله د دولت لخوا نه هم پابندي دی او د جنګلاتو وهل دغه دپاره د تجارتي اغراضو دپاره کاملا ممنوع دی او هیڅ څوک یې نشي وهلی او د نورستان اوسیدونکي به له برېښنا څخه څه وخت برخمن کیږي الحمدلله په بعضې برخو کې پرمختګونه شوي دي خپله پارون کې اوس مونږ قوي برق لرو او په کلو کې هم د انسپی خپله پارون څو فیصده برق لري یعنی که د پارون ښار په سطحه باندې پارون ښار برق لري او بیا په کلو کې هم مونږ د میثاق شهروندي د برنامې لخوا نه او یا د دولت د نورو برنامو لخوا نه د پارون ټول کلی برق لري او هیڅ کلی بیا برق نه دی ولې په د نورستان په نورو علاقو کې هم مونږ کوشش کوو چې برقونه جوړ کړو همدا اوس دوه بندونه پرون قرارداد شول د نورستان او څلور بندونه نور سروې شوي دي او د ډیزاین په آخري مراحلو کې دي او مونږ غواړو چې په هر ولسوالۍ کې حداقل یو یو بندي برق ولرو چې د هغه ولسوالۍ مشکلات رفع کړي اوس لکه تاسو د بندونو د جوړېدو خبره وکړله لکه د منډول نورګرام په سیند د کالاګوش بندې برق او خپله د منډول په حوز د برېښنا سیستم جوړونه د دې وضعیت څه ډول دی د کالاګوش بند پرون قرارداد شو تاسې به د بندونو موضوعات اورېدلي وي د کالاګوش او د کانتیوا برق پرون قرارداد شول او د منډول برق دپاره مو سروې دپاره ټیمونه لېږلي وو سروې شوي دي اوس د ډیزاین په مراحلو کې دی د دې په څنګ کې د وانک برق او د واما او د ډیوي برقونه هم د ډیزاین په مراحلو کې دی او د نورستان کامدېش ولسوالۍ ته مو ټیمونه لېږلي وو پفروک ساحې ته هلته یې هم بند سروې کړی دی او انشاءالله ډیزاین ته به ځي صحیح او د نورستان اوسیدونکي په ځانګړي ډول هغه کسان چې په بورسونو کې خارج ته لېږدول کیږي وایي چې د کونړ او لغمان خلک د دې بورسونو څخه برخمن دي خو د نورستان خلکو ته برخه نه ورکول کیږي آیا دا معلومات سم دي معلومات سل په سلو کې نادرست هم نه دي او سل په سلو کې صحیح هم نه دي بعضې وخت کې د سی پارچې د لارې بعضې خلک ځانونه نورستان ته په آخري کلونو کې بدلوي او سی پارچه د طریق آخري کلونو کې نورستان ته راځي مثلا د نورستان داسې څوک شته ده چې په خارجي بورسونو تللي تاسو ته معلومه ده چې د دولت سیستم دا دی چې چا زیاتې نمرې په کانکور کې وړي وي هغوی په ترتیب باندې بورسونو ته لېږل کیږي نو بعضې خلک د دې دپاره چې د نورستان د بورسونو نه استفاده وکړي په دې برخه کې مې د معرف د وزارت د چارواکو سره هم خبرې وکړې چې د آخري کلونو شاګردان باید قطعا سیپارچه نه شي د رئیس معرف سره مې هم په همدې برخه کې خبرې وکړې د وزارت معرف چارواکو سره هم نو ټول نورستان کې که داسې استعداد ونه لیدل شي نو دا خو بیا ګرام خپله د نورستان خلک دي په دې کې تاسو ګرام نه ګڼل کیږی اما که چېرته دغسې استعداد یې چې بهر ته یا په بورسونو کې د تلو وړتیا ولري بیا د دوی ګیله پر ځای باندې ده ښاغلی والي تاسو ته ګوره نورستان کې چې کوم انداز باندې تعلیم ورکول کیږي معلومه خبره ده چې بعضې لیسو کې مونږ مسلکي استادانو کمبود لرو د هغې په سبب باندې خامخا
تعلیمی سویه هغه سي نشي کېدی چې د نورستان تعلیمی سویه د کابل او د جلال آباد سره برابر وي. نو په دې برخه کې مشکلات لرو او ورځ تر بلې زمونږ هم د یسو د فارغانو تعداد زیاتېږي او هم په کم د کاکور د لارې پوهنتون ته او خارج ته د جذبېدونکو شاګردانو تعداد اضافه کېږي او دغه یو مشکل چې د سپرچه مشکل دی هغه د وزارت معرف په کچه دی او په دې برخه کې مونږ په کار لګیا یو چې آخري کلونو کې باید نورستان ته څوک سپرچه نشي چې د نورستان د هغه شاګردانو چې هغوی په سختو شرایطو کې او د ډېر مشکلاتو سره درسونه وایي د هغوی حق څوک غصب. درست. او په وروستۍ کې یو ځل بیا که راشو دغه لومړنۍ موضوع ته چې کار بندیز شوی دی، اوس که دغه وضعیت دوام وکړي او ډاکتران په نورو ساحو کې په نورو ولسوالۍ کې دیو هم کار بندیز وکړي، فکر نه کوئ چې د نورستان خلک به د صحت په برخه کې له ستونزو سره مخامخ شي؟ او ستاسو وروستۍ وعده د نورستان خلکو ته څه ده؟ څه کولی شئ ورته؟ ما دا موضوع در امور سره او در ریاست جمهوری سره در ارگان محل سره می شریک کرده ده او قرار ده چه انشالله سبا ده دی پاره مونگ در ویتیسی دلاری در ویدیو کانفرانس دلاری مونگ دی برخه که در وزارت سیتیامه در مسئولین سره ناست دولارو شرکت قرار داده شرکت سرانوالی تا معرفی شوه او غوښتنه مو د وزارت سیاحتي امنیت نه کړې چې عاجل د دې سره قرارداد فسخ کړي او عاجل یو بل قراردادي پیدا کړي او تر هغه وخت پورې چې نوی قراردادي قرارداد کوي یو سیستم جوړ شي چې د ډاکترانو معاشات ټول ظرف د یو هفته او لس ورځو کې اجرا شي او د دې په څنګ کې د دوایانو کمبود هم رفع شي. ډېره زیاته مننه د نورستان والی حافظ عبدالقیوم ده چې په دغه مهمه مواردو دې راسره معلومات شریک کړل، مخصوصا د نورستان اوسیدونکو ته. کور ودان. شکر. سلام په همدې سره راورسېدو. د آغاز روز د خپرونې پای ته ورځ په خیر.